د کهانې شروعات کیږي د یو جینۍ نه چې د هغې کیرولاین نوم وي او هغه د عمر دراز خلکو په واټ کې نرسه وي چې دلته یو بوډا سړی وي او دی به د هغه خیال داسې ساتو لکه چې څنګه خلک د خپل پلار ساتي او هغه چې مړ شو نو دې سره کیرولاین ډېره زیاته خفه وي او هغه خپله نوکري پرېږدي چې هغې نه پس هغه خپل کور ته روانه وي او په یو اخبار کې یو نوکري ګوري چې هغه به د کور کار وي. نو اوس کیرولاین دا فیصله وکړي چې زه به دا نوکري کومه او هغه د دې باره کې خپلې ملګرې ته ووایي. نو دغه ملګري ورته وایي چې دا نوکري په یو داسې ځای کې ده چې دا یو ځان له کور دی او هغه ډېر خطرناک ځای دی. خو کیرولاین دا فیصله کړې وه چې زه به دا نوکري کوم. دې نه پس هغه دغه کور طرف ته ور روانه شي او په لار کې هغه ودرېږي د فیول اچولو دپاره او هغه ځای ډېر عجیبه هم وي او هغه وګوري چې دروازې نه بهر یو سور لاین دی او لږ وخت پس هغه کور ته راورسي چې هغه به د دغه کور خیال ساتي او دې نه پس هغه د کور مالک وایلټ سره میلو شي او وایلټ ورته دا ووایي چې زما خاوند باندې فالج راغلی او د دې نه پس هغه ټول بدن کار پرېښود او ته به د دم خیال ساتي او د دې کور به خیال ساتي او در اصل دا کور ډیر زیات لري مو ځان له مو د دې د وجې د دې کور ساتونکي څوک نه وو. دې نه پس وایلټ کیرولاین ته یو چابي ورکي چې په هغه چابي باندې د کور هر یوه تاله کولاویږي. دې نه پس وایلټ کیرولاین ته خپل کور ښیي خو دلته د حیرانۍ خبره دا وه چې په دې کور کې یوه شیشه هم نه وه. نو کیرولاین چې د دې باره کې تپوس وکړي نو وایلټ ورته وایي چې موږ اوس بوډاګان شو او موږ ته څه ضرورت دی چې په شیشه کې ځان ته وګورو. خو کیرولاین په دې خبره باندې دومره غور ونه کړي او هغه نه پس هغه خپل کار شروع کړي چې هغه د بنجمن خیال ساتل شروع کړي او هغه به هر سحر بهر روغ او یو سحر کیرولاین بنجمن سره ناسته وي چې دې کې ورته وایلټ وایي یو کمره ورته یاد کړي او ورته وایي چې د هغې نه څه سامان راوړه. نو هغه چې هغه ځای ته ورشي نو هلته هغه وګوري چې یو دروازه ده خو هغه بنده ده. نو دې نه پس هغې سره چې کومه چابي وي په هغه چابۍ باندې دغه دروازې کولولو کوشش کوي خو هغه دروازه کولو نشي او هغه سامان وایلټ له راوړي او کیرولاین ته د دې دروازې باره کې تپوس هم وکړي او هغه ورته دا وایي چې ما د کولولو کوشش کوو خو هغه کولو نشوه. نو وایلټ ورته وایي چې کله موږ دې کور ته رالو نو دا دروازه لا تر اوسه پورې موږ هم نه ده کولو کړې. د شپې په ټایم کې اوس کیرولاین ویده شي خو د هغې سترګې اچانک طوفان سره کولو شي او هغه چې بهر وځي نو هغه د چا आवाज ووري. نو هغه چې د بنجمن کمرې ته راشي نو بنجمن په خپله کمره کې نه وي. نو هغه چې په کړکۍ کې وګوري نو هغه وګوري چې بنجمن په چت باندې وي او په خپلو دواړو لاسونو باندې ځان راکاږي او دې کې اچانک هغه د بره نه ښکته راپریوځي چې زر کیرولاین هم ور له ښکته راشي او هغه وایلټ ته آواز وکړي. نو وایلټ ورته وایي چې زر ویلچیر راوړه. نو کیرولاین چې زر د ویلچیر دپاره رامنډه کړي نو د هغې سترګې اچانک په یو سپین څادر باندې پریوځي چې په هغې باندې لیکلي چې زما مدد وکړه. نو هغه پوه شي چې څه ناڅه ګډوډ دي. دې نه پس هغه څادر په المارۍ کې کیږدي او د دې باره کې وایلټ ته ونه وایي. په سبا باندې کیرولاین هغه وکیل سره میلو شي چې دا کیرولاین د مخکې نه پیژندو او په اصل کې هغې چې کوم اشتهار په هغه اخبار کې لیدلی و هغې نه پس هغه دې وکیل سره میلو شوې وه او هغه وکیل هغه ځای ته بوځي چې کوم ځای کې هغه څادر و او هغه چې څنګه هغه څادر کولو کړي نو په هغې باندې سم نه لیکلي شوي. نو هغه چې دا وګورو نو ډېره زیاته حیرانه شي. نو کیرولاین په سم باندې نه پوهېده د بېګانۍ حادثې نه او دا اوس چې څه وشو او هغه وکیل ول خپل کارډ ورکړي ورته دا ووایي چې کله هم تا ته د مدد ضرورت نو ما ته کال وکړه او هغې نه پس هغه وکیل لاړ شي. خو د کیرولاین په ذهن کې ډېر زیات سوالونه وي او هغې ته اچانک هغه کمره را یاده شي چې د کومې دروازه نه کولاوېده. نو هغې دا وایي چې ضرور د دې کمرې د شاته څه ناڅه راز پټ دی. نو هغه دوباره هغه ځای ته لاړه شي او هغه چې وګوري د چابۍ هغه ځای چا بلاک کړي وي نو هغه ډېر په خیال سره هغه ځای کولو کړي او د لږ کوشش نه پس هغه دروازه کولو کړي او هغه چې څنګه هغه کمرې ته رادننه شي نو هلته ډېر زیات جادوي سامان پروت وي او کیرولاین دا هغه ځای جانچ کوي چې دې کې اچانک هغه ځای کې وایلټ راشي. نو کیرولاین زر پټه شي حالانکه وایلټ وکتل چې دغه کمرې دروازه کولو ده خو هغه سم ونه وایي او دا هغه ځای نه لاړه شي. نو کیرولاین ته هلته یو ریکارډر هم میلو شي چې هغه دا هر څه وګوري نو ډېره زیاته حیران او پریشانه وي. د دې نه پس هغه خپلې ملګرې له لاړ شي او د دې هر څه باره کې ورته ووایي. نو دغه ملګرې ورته وایي چې دا اصل کې تور جادو دی او دا په پخوا زمانه کې ډېر زیات کېدو. حالانکه کیرولاین په جادو باندې یقین نه کوو هغې چې په کور کې کمې حادثې ولیدې د هغې نه پس هغې په دې جادو یقین شروع کړو او په سبا باندې چې هغه کور ته راشي نو هغه ځان سره یو شیشه هم راوړي. نو چې وایلټ هغه شیشه وویني نو ډېره زیاته غوسه شي او هغې نه پس هغه ورته رښتیا ویل شروع کړي او هغه ورته دا وایي چې زموږ نه مخکې په دې کور کې یو خاندان اوسېدو چې د دې کور خیال به یو ښځه خاوند ساتو او هغې په هغه کمره کې اوسېدل چې په کومه کمره کې پرون تا جادوي هر څه لیدلي وو او په اصل کې هغې په دغه ځای کې تور جادو کوو او هغې دواړو د دې کور په دوه ماشومانو باندې د جادو کولو کوشش کوو خو د دې کور مالکانو ته د دې باره کې پته ولګېده. نو هغې دغه دواړه ښځه خاوند مړه کړل او دغه کور چې کوم دوه ماشومان و هغې غټ شو هغې نه موږ دا کور واغشتو او دې کور کې موږ ځکه شیشې نه ږدو چې په هغې کې موږ ته دغه ښځې خاوند سوري ښکاري. او وایلټ کیرولاین ته دا وایي کو تا ته د داسې کس باره کې پته چې هغه سره د دې جادو توړ وي چې دا جادو د دې کور نه ختم کړي. نو دلته کیرولاین ته هغه ګیس سټیشن را یاد شي چې کوم ځای کې دې ګاډي کې فیول اچولي وو هغې ته هغه سور لاین چې لیدلی و نو هغې ته دا پته ولګېده چې دا لاین دغه ځای کې چا ویستی دی او دې سره هغې ته دا هم پته ولګي چې بنجمن بالکل ټیک دی او په هغه باندې دغه تور جادو شوی دی چې د هغې د وجې د هغه په داسې بیمارۍ کې مبتلا دی چې د کومې بیمارۍ
بیماری باره کې سوچ وکړي هغه بالکل هغه شانتي شي چې د کمی بیماری څنګه اثرات وي. هغه نه پس کیرولین خار ته راشي هغه یو ښځې سره ملو شي چې هغه ورته د ټول حادثې باره کې ووایي. د نه پس هغه ښځه ورته څه طریقې وښیي او څه چیزونه ورله ورکړي چې د هغه ستا مدد وکړي او هغې نه پس هغه کور ته راشي او هغه جادوي منتر پې شروع کړي چې کومې ورته هغه ښځې ویلي وو چې دې سره د بنجمن جسم حرکت شروع کړي او هغه د خبرو کولو کوشش کوي او هغه کیرولین ته دا ووایي چې ته ما د خپلې ښځې نه یعنې وایلټ نه بچ کا. خو دغه ځای کې اچانک وایلټ هم راشي او کیرولین وایلټ ته سم ونه وایي او هغه سیده هغې وکیل ته لاړ شي او د دې هر څه باره کې ورته ووایي او هغه ورته دا مو چې زما وایلټ باندې اوس شک دی او چې په دې کور کې سم کېږي د هغې د شاته وایلټ ته. او کیرولین دې وکیل ته د تور جادو باره کې مو وایي او دغه سور لاین باره کې مرته ووایي چې دې نه پس دا دواړه هغه ګیس سټیشن ته راشي چې هغه ځای کې یو ړنده ښځه اوسېږي. نو دلته د کیرولین د سور لاین باره کې تپوس وکړي نو هغه ورته دا ووایي چې تور جادو څوک هم کوي نو هغې د دې سور لاین نه کله هم نشي راوړېدی او هغه ورته دا مو چې په دې تور جادو کې یو بل ډېر خطرناک جادو دی چې کم کسان دا جادو کوي نو هغې خپل روح د بل جسم ته وروسي شي او د بل روح خپل جسم ته راولي او دراصل دی دا جادو هله کوي چې کله د هغې جسم بوډا شي نو دی خپل روح یو ځوان جسم ته ورولېږي. نو دلته اوس د کیرولین په تور جادو باندې بالکل پوخ یقین شي او هغه دا وایي چې وایلټ ضرور دغه تور جادو کوي چې د دې د وجې د هغې خاوند حالات هم ډېر زیات خراب دي. دې نه پس هغه کور ته راشي او هلته هغه سور لاین ووښي چې څنګه وایلټ په هغه لاین باندې راوړي نو هغه نشي راوړېدی او هغې نه پس هغه بنجمن په ګاډي کې کېنو دا هغه ځای نه وځي خو دلته مین دروازه لاک وي چې د هغې چابي هم دې سره نه وي. هغې نه پس بنجمن هغه یو سیف ځای کې کېنوي او سیده هغه وکیل له لاړه شي او د هر څه باره کې ورته ووایي. خو چې هغه هلته کېني نو هغه هلته وګوري چې جادوي منترې شروع دي او دا هغه منترې دي چې کوم ریکارډر دی ته په هغه کمره کې میلو شوی و. نو دلته کیرولین پوه شي چې وکیل او وایلټ یو ځای میلو دي او دې نه پس هغه خپل تصویران وګوري نو هغه دلته پوه شي چې دا ځل تور جادو په ما کېږي. دې کې اچانک هغه وکیل پې راشي او هغه کیرولین په زبردستۍ باندې هغه کور ته راولي چې هلته وایلټ هم راشي. خو دلته د کیرولین ځان په سچل خلاص کړي او هغه د بره طرف ته کوشش کوي چې هلته ورپسې وایلټ راشي او د دې دواړو په منځ کې جګړه شروع شي. خو کیرولین وایلټ له یو دیکه ورکړي او ښکته یې خطا کړي او هغې نه پس هغه کمرې ته لاړ شي چې کوم دی کې جادوي هر څه پراته دي او هغې نه پس هغه خپلې ملګرې ته او پولیس ته کال وکړي چې د ما د مدد دپاره څوک زر راشي او هغې نه پس هغه په هغه کمره کې شمې ولګوي او یو سرکل جوړ کړي چې دې له څوک خواله را نشي او هغې سره یو کاغذ چې په هغې باندې منتر لیکلی شوي وي او هغه منتر ویل شروع کړي چې دې کې اچانک وایلټ هم په راښکلو بره راوخیږي او هغه چې دا وګوري نو ډېره زیاته خوشحاله شي او هغه کیرولین ته دا وایي چې ته به د دې سرکل نه کله هم بهر راونځې او ته چې دا کم منتر وایې خو ستا دا خیال وي چې دا به ما بچ کړي نو داسې بالکل نه ده تا زموږ کار نور هم اسان کو. او هغې نه پس وایلټ کیرولین ته شیشه مخامخ کړي او کیرولین په هغه شیشه کې ډېر خلک وویني او دا هغه خلک چې په کم باندې دا تور جادو شوي وي او په اخره کې هغه ښځه وګوري چې کومه د دې کور ساتونکې وه. خو د دې نه مخکې کیرولین چې څه وکړي وایلټ هغې طرف ته شیشه را دیکه کړي او هغه شیشه په هغې راپروزي چې دې سره د وایلټ روح راوځي او هغه د کیرولین جسم ته لاړ شي او د کیرولین روح راوځي او هغه د وایلټ جسم ته لاړ شي چې دې سره اوس د وایلټ روح ته یو ځوان جسم میلو شو او بل خوا د وایلټ جسم کې چې کومه کیرولین ده چې کوم د کیرولین په جسم کې دی هغه وایلټ یعنې کیرولین له یو داسې لیکوډ ورکړي چې هغې سره د هغې ټول بدن کار پرېږدي او بل ته هغه وکیل هم راشي او هغه دا وایي چې زموږ به همیشه په ځوان جسم باندې قبضه وي او په اخره کې موږ ته پته لګي چې دا هغه کسان دي چې کوم د دې کور ساتونکي وو او هغوی په هغه دوه ماشومانو باندې جادو کړو او چې کله هغوی بوډاګان شو نو هغې نه پس هغوی د بنجمن او د وایلټ په جسم باندې جادو وکړو او دراصل دوی تور جادو په هغه کس باندې کولی شي چې کوم په دې باندې یقین ساتي او د دې د وجې دوی کیرولین پرېښوده چې هغه پوره انویسټیګیشن وکړي او چې د هغې کله پوره یقین شو نو هغې په خپل جال کې ګیره کړه او هلته اوس پولیس هم راشي او د کیرولین ملګري هم راشي خو د کیرولین ملګري ته پته نه وي چې په اصل کې دلته روان څه دي او د کیرولین اوس ټول بدن کار پرېښي وي چې هغه خبرې هم نشي کولی په هغه هم غواړي نو خپلې ملګري ته څه نشي ویلی او هغه وکیل پولیسانو ته وایي چې وایلټ دا کور د کیرولین په نوم کو او بل خوا مونږ وایلټ او بنجمن ګورو چې هغوی یو بل ته ګوري خو که هغوی هم غواړو هم چاته څه نشي ویلی او دې ډېر زیات خفه وي ولې چې د دوی مدد اوس څوک هم نشي کولی او هغې نه پس دا دواړه په امبولینس کې واچي او هسپتال ته یې بوځي او دې سره دا کهاني ختمه شي. که ستاسو دا کهاني خوښه شوې نو دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ.